ګرانو زده کوونکو موږ اوس بیا هم د 10 صنف ریاضي د لومړي فصل تمرینات حلوو چې موږ 28 سوال حل که مخکې د برنامو کې او د برنامه کې موږ 29 سوال د 49 صفحې د لومړي فصل د 10 صنف البته په دې باندې کار کوو. په دې برنامه کې یو په دې درسي ساعت کې یو څو سوالونه چې دلته پاتې دي هغه په هغه کې کار کوو. دغلته موږ لرو دغسې یو قوسونه یې راکړي دلته په دې تمریناتو کې چې جذر د اکس منفي جذر. که چیرې یو زده کوونکی په دې شکل دا حل کړي دا دواړه قوسه ضرب کړي حدود متشابه سره جمع و تفریق کړي او وروسته له دې نه دا ضرب د ده کړي جمع و تفریق کړي حدود متشابه با له دې جمع کړي. دا ډېر زیات وخت نیسي. نو که شاګرد پوه شي چې دا دواړه قوسه مزدوج دي ا منفي بي ا مثبت بي دا کولی شي چې نوشته کې اکس مربع منفي یو. دلته دا قوس په خپله نوشته کې اکس په توان د 4 جمع یو. دواړه قوسه موږ ضرب کړه د دواړو قوسونو نتیجه دا شوه. دلته دا دواړه قوسونه که ضرب کړو بیا مزدوج دي. ا منفي بي ا مثبت بي دا کېږي اکس په توان د 2 او 4 منفي یو اکس په 4 مثبت یو. ګورو چې دا دواړه قوسه بیا مزدوج دي. دا حد له دې حد سره دا حد له دې منفي و مثبت بیا هم ا منفي بي ا مثبت بي اکس په توان د 4 په توان د 2 منفي یو مربع اکس په توان د 8 منفي یو. که چیرې په دې شکل زده کوونکی په دې شکل کار وکړي که چیرې دا موږ کار په ده وکړو اکس په توان د 8 منفي یو دغسې یو په کم وخت کې دا کېږي چې حل سي. او کانکور کې هم بعضې اوقات دغسې بعضې قوسونه راوړي که شاګرد فکر دې ته لاړ شي چې اول دا دواړه ضرب کړي او بیا دا تقریبا نیمه تخته ډکوي. مګر که له طریقه د بعضې قوسونه هر دوه قوسه نه هغه قوسونه چې مزدوج وي. مزدوج قوسونه کوم یو دي چې اول حد له اول حد سره دویم حد له دوم مثبت منفي یعنې ا منفي بي ا مثبت بي حاصل ضرب ا مربع منفي ب مربع کېږي اکس مربع منفي جذر د وای مربع دلته اکس جمع وای په خپله نوشته کېږي. ځکه ا منفي بي ا مثبت ا مربع منفي دا قوس دا له دې سره خلاص اکس منفي وای کېږي دا اکس جمع وای کېږي دلته کېږي اکس مربع منفي وای مربع یعنې حاصل ضرب اکس مربع وخت چې دا دواړه ضرب کړو ده سره مزدوج شو. دا دوه مزدوج قوسونه دي ولی هر دوه قوس داسې نشي ضربولی. هغه قوسونه چې مزدوج وي یعنې په شکل د ا منفي بي ا مثبت بي وي په دې شکل موږ کولی شو چې ضرب یې کړو. ښه موږ بل سوال راځي. بل سوال ده 29 سوال کار اوس یو 13 سوال په پلونوم د کیو کې اکس کې کیو منفي یک لاسته راوړئ. کیو منفي یک د اکس په جای وضع کوئ لاسته راځي. دا ضرور نه ده چې دا کار وکړو. له دې په ځای به د یو بل سوال چې لږ ذره مشکله وي هغه به په هغه به کار وکړو. ښه 13 سوال ده لاندې پلونومونه نظر وای ته په شکل د نزولي ترتیب کړئ. یعنې لاندې پلونومونه نظر وای ته په شکل د نزولي ترتیب کړئ. دا هم دا سوال موږ کار کړی و. نظر وای ته چې ترتیب کړو دا کېږي 4 اکس مربع وای منفي 3 اکس وای مربع جمع اکس مکعب جمع وای مکعب. البته دا نظر وای ته په شکل د نزولي ترتیب کړئ. نزولي یعنې غټ طاقت اول نوشته کړئ او غټ طاقت چې د اول وای مکعب بیا منفي 3 اکس وای مربع ده و جمع 4 اکس مربع وای 3 2 1 نزولي ترتیب سو. ښه بل سوال 15 سوال ده چې حاصل د افادې که له دې ځایه موږ 16 سوال حل کړو دا به ښه وي ځکه دا لږ ذره تغییر لري. او په 15 سوال نوشته ده 1 جمع 2 اکس جمع 3 اکس مربع جمع قوس 3 اکس من 5 منفي 2 اکس مربع منفي اکس من 5 اکس جمع 4 یو جمع تفریق دی
افادو ده. دا له دې نه بعده بل سوال حل کړو. دا 46 سوال تاسې په ځکه دا سوال هلته یو بل چیرې هم راغلی و، خو دا سوال تقریبا خارجي یو سوال ده. نوشته دی که چیرې A مکعب B مکعب جمع C مکعب منفی 3AB C که دا افاده په چی باندې تقسیم شي؟ که چیرې دا پر A جمع B جمع C تقسیم شي، په دلته حاصل د تقسیم چه شی کېږي؟ ښه، که چیرې دا په دې باندې تقسیم شي حاصل تقسیم چی کېږي؟ یا داسې ویل کېږي که چیرې دغه د حاصل ضرب دوو افاده وي، که یوه دا وي بله کومه افاده ده. ښه، دا دلته ګرچې په دلته په کتاب کې راغلی، په کتاب کې راغلی، خو ولې په تمرین کې راغلی، په متن کې نشته دا سوال. دا باید چې تجزیه کړو. وخت چې دا تجزیه سي وروسته هغه دا موږ کولی شو تقسیم کړو. څه رقم یې تجزیه کوو؟ A مکعب جمع B مکعب جمع C مکعب منفی 3ABC. دا باید چې تجزیه کړو څو چې په ده تقسیم شي. ښه، موږ نوشته کولی شو چې A جمع B جمع C کل مکعب. ښه، د اسانو سوالو په ځای موږ دغه دا هم اسانه ده، خو په متن کې د دې تجزیه نشته، خو په تمرین کې راوستلی. دغه دوه حده موږ کولی شو یو حد ونیسو، یعنی A جمع B کل مکعب جمع 3A مربع B A جمع B مربع B دغه دوه حده A دا B 3A مربع B جمع 3A B مربع و جمع B مکعب. دا منگه دو حده A او C مکعب حد اول 3A مربع B جمع 3AB مربع جمع B مکعب. خب دلته منگه نوشته کړو چې A جمع B جمع C کل مکعب. دغه ته بیا انکشاف ورکوو. A مکعب جمع 3A مربع B جمع 3AB مربع جمع B مکعب. دا تاسو په ټیټو صنفو کې انکشاف فرق کړی ده، ته پرکټس لرئ دلته. A جمع B کل مربع C جمع 3A جمع B C مربع جمع C مکعب په دې شکل. ښه، موږ دلته کولی شو چې A مکعب B مکعب C مکعب چې دغه لاسته راسي. یو طرف یې نوشته کوو، نوشته کولی شو چې A مکعب جمع B مکعب جمع C مکعب. دغه نور مواد دا پلوره انتقالو. A جمع B جمع C کل مکعب منفی 3A مربع B منفی 3AB مربع. دغه راځي منفی 3A جمع B کل مربع C منفی 3A جمع B C مربع. ښه، دا هم نوشته کړم. اوس که موږ دواړه طرفه منفی 3ABC علاوه کړو دا پلو منفی 3ABC، خو دا پلو منفی 3ABC. اوس وروسته له دې دغه ځای کې بلک وروسته له دې دغه غواړو تجزیه کړو. دا چې تجزیه کړو A جمع B جمع C کل مکعب. دغلته یو په کومو حدو کې؟ په دغه دریو حدو کې کوم شی مشترکه ده؟ منفی 3AB په یو حد دوه حد درې حد، یعنی منفی 3AB مشترکه ده. دا تقسیم دی دیسی A، دا تقسیم دی دیسی B، دا تقسیم دی دیسی C، او په دغه ځای کې مشترکه منفی 3A جمع B و C ده. که چیرې موږ دا تقسیم کو، دا تقسیم دیده
سی له سی سره خلاص منفي سی له منفي سی ای جمع بي پاتې کېږي ای جمع بي یا که چیرې دا تقسیم دی د سی ای جمع بي له ای جمع بي سره خلاصېږي و سی پاتې کېږي دلته سی پاتې کېږي ښه وروسته له دې ای جمع بي جمع سی او مکعب منفي 3 ای بي ای جمع بي جمع سی دغه ځای کې په دغه څو حدو کې چای مشترکه ده بیا ګورو مشترکګري کوو په دغه یو حد دوه حد درې حد کې ای جمع بي جمع سی مشترک ده که نه ای جمع بي جمع سی مشترک دا کېږي ای جمع بي جمع سی مربع دا کېږي منفي 3 ای بي دا کېږي ای جمع بي جمع سی خلاصېږي ځکه دا تقسیم دی د مربع کېږي دا تقسیم دی د سی ای بي کېږي دا چې تقسیم دی د سی ای جمع بي جمع سی خلاصېږي دغه پاتې کېږي دا کېږي منفي سی ای سی منفي سی بي سی دا تجزیه شو ای مکعب جمع بي مکعب منفي سی بي سی هلته که نوشته کړو ای مکعب جمع بي مکعب جمع سی مکعب منفي سی ای بي سی مساوي کېږي له دغه قیمت سره له دې قیمت سره ښه اوس راځو اصل سوال ته یعنی که چیرې دا تقسیم دی د سی دغه ځای کې باید کار وکړو دلته باید کار وکړو چې ای مکعب جمع بی مکعب جمع سی مکعب منفی سی ای بی سی پر ای جمع بی جمع سی دلته موږ لرو دا نوشته کوو ای جمع بی جمع سی ای جمع بی جمع سی بالقل ای جمع بی جمع سی کل مربع دا قیمت دام تجزیه کنه ای جمع بی جمع سی ای جمع بی جمع سی کل مربع منفی سی ای بی دا کېږي منفي 3 ای بي منفي 3 بي سي منفي 3 ای سي او دلته لاندې ای جمع بي جمع سی لري دغه له دې ځایه خلاصېږي جواب کېږي ای جمع بي جمع سی کل مربع منفي 3 ای بي منفي 3 بي سي منفي 3 ای سي ښه موږ دلته لرو چې ای مکعب ګورئ که چیرې دا پر ده تقسیم شي باقي مانده چای لاسته راځي اوس دغه موږ چې وخت تقسیم دیده که دا باید تجزیه کو تجزیه دیده موږ په کمک د ای جمع بي جمع سی کل مکعب باندې په کمک دیده کاروو یعنی دا تجزیه په کمک د ای جمع بي جمع سی دا تجزیه کوو اوس دا ای جمع بي کل مکعب د حد اول دو جمع درې چند مربع د حد اول ضرب مربع د حد دوم جمع درې چند حد اول ضرب مربع د حد دوم دویم حد جمع د دریم حد مکعب ښه وروسته له هغه چې دا موږ کار وکړو دغه ته بیا انکشاف ورکړو دې ته هم چې انکشاف ورکړه له دې ځایه موږ ای مکعب بي مکعب سی مکعب پیدا کړه دا هم یو طرف همه پلو پرېښوده دا نور څه چې و ټول هم دا پلو انتقال کړه دغه ځای کې یو مشترک ګریم په دغه ځای کې وکړه ای بي سی یو مشترک ګریم دلته وکړه چې دغه شی او دا شی لاسته راغله او وروسته له دې نه بیا هم دویم ځل بیا هم ای جمع بي جمع سی دلته هم سته دلته هم او دلته هم بیا هم مشترکه ونیول دا حد هم تقسیم دیده که دا شی لاسته راغله بیا دا لاسته راغله بالاخره دا تجزیه سو دا چې تجزیه سو بیا موږ واخیسته دا هم تقسیم کړه په دې ځای کې وخت چې تقسیم هم کړه دغه نتیجه لاسته راغله دلته دوه درې سواله نور هم
ستا دي چې په کومک د دغه که چیرې تجزیه د A مکعب جمع B مکعب جمع C مکعب A جمع B جمع C کیږي A جمع B جمع C کل مربع منفي 3EB منفي 3BC منفي 3AC دا تجزیه شو په دوه قوسو. نور سوالو کې هم دلته دوه درې سواله شته چې په کومک د دې موږ کولی شو چې دا حل کړو. ښه دا سوال پنځه دېرشم و چې دا یو افاده و په عوض هم شپږ دېرشم حل کړه. موږ او تاسې یو ته د سوالونه حل کړه چې بعضې سوالونه د ده تقریبا مشابه و چې هغه یې تاسو ته کارخانګي وسپارل سوه او د دې فصل سوالونه موږ زیاتره حل کړل او نور تکراري و او تکراري سوالونه به تاسې بیا هم په خاطر د دې چې پکې ښه پرکټس ولرئ ښه م زده کړي نو دا حل کړئ بیا به بله ورځ موږ بله برنامه شروع کوو او نور درس به وایو او تاسې هم په خپلو درسو کې کوشش کوئ چې یو ښه نتیجه لاسته راوړئ. نو وخت پوره ده په مخه هم ښه شه.